د سپیشلیزات په سپیشلینامه د غږیزو کتابونو د خبرونو درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلای کوم. هیله ده چې د خوښۍ جامې به په تن ولرئ. د غږیزو کتابونو د خپرونې په لړ کې مو دا ځل مجرم څوک دی ناول انتخاب کړی دی. مجرم څوک دی ناول د اردو ژبې لیکوال اشتیاق احمد لیکلی او پښتو ته منیزې غپورې ژباړلی. راځئ چې دا ناول کیسه واورو. عجیبه ناروغي. د ډاکټر رحماني د کور زنګ واورېدل شو. خدمتګار دروازه پرانیستله. دا دیرش پنځه دیرشو کالو عمر لرونکی سړی په دروازه کې ولاړ و. په خدمتګاری چې سترګې ولګېدې ویې ویل: زما نوم اجمل شیرزای دی، غواړم ډاکټر صاحب سره وګورم. آیا د لیدنې وخت مو اخیستی؟ نه، زما حالت ډیر خراب دی، یوې عجیبې ناروغۍ زما آرام اخیستی. که همدا شیبه مې ډاکټر صاحب سره ملاقات ونه شي ښایي ځان وژنه وکړم. خدای مه کړه چې په حرام مرګ ومرې. تاسې راځئ دننه، زه ورځم چې ډاکټر صاحب ته خبر ورکړم. که څه هم هغه ناروغان په خپل کلینیک کې ګوري، هغه هم په ټاکلي وخت، مګر دا هم ده چې هغه ډیر زړسواند انسان دی. ډاډه یم چې انکار به درته ونه کړي. راځئ. اجمل شیرزای خوښ شو، مننه یې وکړه او خدمتګار د میلمستون په لورې ولاړ. څو شیبې وروسته ډاکټر رحماني میلمستون ته راغی. ویې ویل: رمضان راته ستا په اړه وویل، تاسې هیڅ مه ویرېږئ، ډیر ژر به روغ رمټ شئ. بیا یې په مشکوکه لهجه وپوښتل: ښه نو، اوس راته ووایه چې هغه څه عجیبه ناروغي ده. ډاکټر صاحب، داسې ده چې زه د خپلې ناروغۍ په اړه د څه ویلو نه شرمیږم. نه پوهیږم چې څنګه یې درته ووایم. د همدغه فکرونو له امله نږدې ده چې لیونی شم، ځکه دا یوه داسې ناروغي ده چې پرته له ما به بل هیڅوک په نړۍ کې پرې نه وي اخته. نو په داسې وضعیت کې به یې درملنه څنګه شونې وي؟ ډاکټر په ډاډ سره وویل: په دې اړه فکر کول ستاسې نه، بلکې زما کار دی. مهرباني وکړئ ووایئ چې هغه کومه ناروغي ده. داسې چې ده نو واورئ. دې خبرې سره یې اسویلی وویستلو چې ټوله خوله خلاصه شوه، مخکې له دې چې په خپلې خولې لاس کیږدي. ډاکټر رحماني ولیدل چې یو غاښ یې آبي دی. ډاکټر په حیرانتیا وپوښتل: ستاسو دا یو غاښ آبي ولې دی؟ کوچنوالي کې له زینې لوېدلی وم، همدا غاښ مې ټپي شو چې د هماغه ټپ له امله مې د غاښ رنګ آبي شو. څو ځله مې فکر وکړ چې دا غاښ مې وباسم او پر ځای مصنوعي غاښ کینوم، خو بیا بیرته پښیمانه شوم، ځکه هیڅ ډول تکلیف ترې نه محسوسوم. ښه، خیر، اوس د خپلې ناروغۍ په اړه راته ووایئ. سمه ده، داسې ده چې په دې ورځو کې زما په زړه کې یو ویرونکي حس سر پورته کړی. زړه مې غواړي چې قتل وکړم. دا خبره مې یوازې له تاسو سره وکړه. په کور کې مې هم هیچا ته نه ده کړې. ډاکټر په ډېر تعجب وویل: ته تاسو څه وایئ؟ اجمل شیرزي په ستړې لهجه وویل: ما خو مخکې هم درته وویل چې زه د خپلې ناروغۍ له امله ډیر اندېښمن یم او نه پوهیږم چې څه ووایم او څنګه یې ووایم. له ډیر غور او فکر وروسته مې دا الفاظ پر ژبه راوستي. ډاکټر په آرامتیا سره وویل: ښه نو، ستا زړه غواړي چې کوم څوک ووژنې؟ هو، ما خو درته وویل چې ډیره عجیبه ناروغي لرم. هو عجیبه خو ده، مګر ستا انګیرنه هم ناسمه ده چې پرته له تا به هیڅوک دا ناروغي نه لري او ته لومړی شخص یې چې په دې ناروغۍ اخته یې. دا ناروغي په نړۍ کې موجوده ده او ډیر خلک پرې اخته دي، نو هیڅ اندېښنه مه کوئ. زه مو اوس معاینه کوم او درمل درته لیکم. د دې درملو په مرسته دا ټول فکرونه ستا له ذهن څخه وځي. دا یې وویل. د اجمل شیرزي معاینه یې وکړه. په کاغذ یې د ځینو درملو د نمونو له لیکلو وروسته خپل افیس وغوښت او تر دروازې یې بدرګه کړ. بیا اجمل شیرزي ته مخ کړ، ویې ویل: که له درملو په منظم ډول ګټه واخلئ، نو هیڅ دلیل نشته چې له دې ناروغۍ څخه خلاصون ونه مومئ. مګر که بې پروایي مو وکړه او درمل مو په وخت ونه خوړل، نو امکان لري چې دا ناروغۍ ریښې مو په ټول بدن کې خپرې شي. ډیره مننه ډاکټر صاحب، تاسې اندېښنه مه کوئ. په دې خبرو یې له ډاکټر سره خدای پامنی وکړ او په خپل موټر کې کیناست. د پولیسو مشر خبر په حیرانتیا سره د هغه سړي په لور کتل.
همدا شیبه دفتر ته په بیړه دننه شوی و. کرسی را ښکلې وه او پرې ناست و. څو شیبې یې د پولیسو مشر خبر ته په ځیر ځیر وکتل او بیا یې وویل: ما گرفتار کړئ او په جلا خونه کې مې زنداني کړئ. د پولیسو مشر خبر په پښتون کې نظر ور وکتل او ویې ویل: ستا جرم څه شی دی ښاغلیه؟ زما نوم اجمل شیرزای دی. زه د یوې عجیبې ناروغۍ ښکار یم، داسې ناروغي چې زما په زړه کې د چا د وژلو هوس پیدا کړی، یعنی زه غواړم قتل وکړم، او په دې وروستیو کې زما دې هوس ته نور هم شدت موندلی. څو ورځې وړاندې د ډاکټر رحماني خوا ته تللی وم، تاسو به یې پیژنئ. هغه په دې ښار کې د عصبي ناروغیو تر ټولو تکړه متخصص دی. هغه ماته درمل راکړل، مګر د هغه درملو هم راباندې هیڅ اغیز ونه کړ، بلکې زما ناروغي یې نوره هم شدیده کړه. نو له همدې امله ستاسې خوا ته راغلم تر څو مې تاسې په جلا خونه کې زنداني کړئ. په دې توګه به زه له قتل کېدو څخه وژغورل شم. د پولیسو مشر خاور په حیرانتیا سره وپوښتل: آیا داسې کومه ناروغي هم شتون لري؟ هو، ډاکټر رحماني خو همداسې وایي. هغه نسخه ماته راکړه. اجمل شیرزي له خپله جیبه یو کاغذ وویست او په امیز یې کېښود. د پولیسو مشر خاور پر نسخه لیکل شوې شمیرې ته زنګ ووهه. ویې ویل: هلو ډاکټر صاحب، زه ستاسې د ښار د پولیسو د حوزې مسؤول خاور یم. څو ورځې وړاندې تاسې د اجمل شیرزي په نوم کوم څوک معاینه کړی؟ کوم چې په داسې یوه ناروغۍ اخته دی چې له امله یې غواړي قتل وکړي. هو بالکل همداسې ده، هغه راته همداسې ویلي وو. زما یاد شي د هغه یو غاښ آبي و. آبي غاښ؟ هو، د هغه یو غاښ آبي دی. هغه ویلي وو چې کوچنوالي کې له زینو راپرېوتی وو چې له امله یې غاښ ټپي او رنګ یې آبي شوی و. مننه ډاکټر صاحب، دا راته ووایه چې داسې کومه ناروغي وجود لري؟ هو بالکل لري یې. ډېره مننه، ما غوښتل په همدې پوه شم. خو تاسې ولې په دې اړه پوهېدل غواړئ؟ ځکه اجمل شیرزای همدا شیبه له ما سره دی او غواړي په یوه بندخونه کې زنداني کړم، ځکه په ناروغۍ کې هیڅ کمی نه دی راغلی. اوهو، په دې صورت کې هغه باید بیا هم زما خوا ته راغلی وای. نو آیا هغه ستاسې خوا ته درولیږم؟ هو، د هغه په حق همدا سم کار دی. ښه ده، زه ورسره خبرې کوم. دا یې وویل، ټلیفون یې بند کړ او ویې ویل: ډاکټر، ستا خبره تایید کړه، آیا ستا یو غاښ آبي دی؟ هو، دا وګورئ. د پولیسو مشر خبر آبي غاښ په ځیر وکوت او ویې ویل: وګوره ښاغلیه، تر څو چې یو شخص جرم نه وي ترسره کړی، موږ هغه زندان کې نه شو اچولی، ځکه موږ باید خپلو یادښتونو کې له جرم سره د هغه جرم او نور جزئیات هم ثبت کړو. اوس چې تاسې د کوم جرم مرتکب نه یاست، نو موږ تاسې په بند کې نه شو ساتلی. اجمل شیرزي په لړزیدلي غږ وویل: مګر داسې خو به زه قاتل شم. نو ښه لاره یې دا ده چې تاسې د خپل کور په کومه خونه کې ځان بند کړئ، خو له هغې وړاندې له هغه ډاکټر سره وګورئ. مګر زه ویریږم چې کله مې د کورنۍ غړی راته د خوړو راکولو لپاره دروازه خلاصوي، په هغه کې کوم یو ونه وژنم. بیا نو تاسې راته ووایئ چې کوم جرم درته ولیکم او یو بېګناه څه ډول د زندان د تنبو شاته ساتل کیږي. اجمل شیرزي د خواشینۍ په حال کې وویل: نو تاسې ووایئ چې هیڅ ډول مرسته راسه نه شئ کولی. هغه د انکار په دود سر وخوځوه. ویې ویل: نه صاحب، دا په دې معنی ده چې دلته د زندان کېدو لپاره لومړی باید جرم ترسره کړم. د پولیسو مشر خاور خپلې اوږې پورته واچولې. ویې ویل: په دې اړه به زه څه ووایم. سمه ده ښاغلیه، څنګه چې ستاسې خوښه وي. اوس چې هر څه پیښیږي، مسؤلیت یې تاسو ته راجع کیږي. خبر ټکان وخوړ. په تیزه لهجه یې وویل: څه ویل غواړې؟ که ما څوک ووژل، لامل به یې تاسې یاست. مګر څه ډول؟ په دې کې زما څه ګناه ده؟ زه خو کوم بې ګناه په بند کې نشم ساتلی. ډیر ښه. شیرزای له دې خبرو سره په بیړه له هغه ځای روان شو. اوس د هغه مخ د لیونتون په لوري وو. مګر د لیونتون مسؤول هغه هم په لیونتون کې لا ساتلو انکار وکړ او ویې ویل: زه یو نورماله انسان څنګه لیونتون کې وساتم؟ که ډاکټر تاسې ناروغ بولی، نو باید د هغه درملنه جاری وساتي. خو د هغې درملنې په ما هیڅ اغیز ونه کړ، بلکې زما د اوس نور هم زور واخیست. د لیونتون مسؤول خپلې اوږې پورته وخوځولې او ویې ویل: زه خواشینه یم، مګر زه هیڅ نشم کولی. ډیره ښه ده، تاسې ټولو چې له مانه د قاتل جوړولو لپاره لاس یو کړی، نو زه څه کولی شم؟ دا یې وویل. اسویلی یې وویست چې په دې وخت کې د لیونتون د مسؤول پام د هغه آبي غاښ ته ور واوښت.
مخکې له دې چې د غاښ په اړه یې وپوښتي، اجمل شیرزي په غوسه مخ ور وګرځوه او له هغه ځایه لاړ. دوه نظریې. ټوله شپه د ملګري په واده کې له ګډون کولو وروسته میرمن شیرزای سهار وختي خپل کور ته ورسېده. ویې لیدل چې خدمتګار د سهارنۍ په چمتووالي بوخت دی. ویې ویل: سعیده، سعیده، ښاغلی له خوبه پاڅېدلی؟ نه پوهېږم، نه پوهېږم، زه په پخلنځي کې بوخت وم. اوهو، له ما خو هېر ول چې تاسې په کور کې نه یاست او دا ښاغلي راویښول زما تر غاړه دي. یوه شېبه زه یې اوس راویښوم. نه، ته یې اوس پرېږده، زه ورځم. دې خبرې سره د زینو په لورې لاړه. هوا ګرمه وه، د خونې دروازه او کړکۍ پرانیستې وې. پرته له ځنډه خونې ته ورننوته او ناڅاپي یې له خولې داسې چیغه ووتله چې ټول کور یې وخوځوه. د سعید له لاسونو د چای لوښي په ځمکه وغورځېدل او په داسې حال کې چې له ویرې رنګ ژیړ اوښتی و، زینو کې په منډه پورته وخوت. میرمن شیرزای په خلاصو سترګو د خپل خاوند د خوب د تخت په لور کتل. خدمتګار چې وکتل هغه هم چیغه کړه. اجمل شیرزای په خپله بستره کې داسې پروت و چې ښایي لاس یې تخت نه لاندې ځړېدلی و. تر لاس لاندې یوه تومانچه پرته وه چې شاوخوا یې وینې ډنډې وې او دا وینه د هغه د غوږ نه لږ څه په پورته برخه کې له جوړو شوې ژور ټپ نه بهېدلې وه او کلکه شوې وه. څو شېبې دواړه بې حرکته ولاړ ول او بیا د میرمن شیرزي سلګیو خونه په سر واخیسته. دې سره د سعید هوښ را بیداره شو او د ټلیفون په لور یې منډه کړه. ورپسې میرمن اجمل هم د ټلیفون په لور منډه کړه او په غریوي کې وویل: سعیده، تا بېګا د ډزو غږ نه دی اورېدلی؟ نه میرمنې، ښاغلی راډیو اورېدله. د هغه له خونې تر ناوخته د راډیو غږ اورېدل کېده. زه نه یم پوه شوی چې کله خوب وړی وم. له همدې خبرې سره د پولیسو له حوزې سره اړیکه ټینګه شوه. له هغې لوري غږ وشو: هیلو، د پولیسو حوزه امیر آباد ده. مهرباني، زه د ښاغلي اجمل شیرزي خدمتګار خبرې کوم. هغه ځان وژنه کړې. له هغې لوري په لوړ غږ وویل شول: څه، ځان وژنه یې کړې؟ چا؟ هو صاحب، زما مالک ښاغلي اجمل. هو، موږ همدا شیبه در رسیږو. ادرس وایا. 119 سړک، امیر آباد. اړیکه پرې شوه. میرمن شیرزي وویل: سعیده، اوس د پولیسو د مشر کامران میرزا کور ته زنګ ووهه. هرومرو به په کور کې وي. هغه د اجمل ملګری دی. بیا به ګیله کوي چې ولې مو نه دی خبر کړی. مګر تاته خو یې شمیره نه ده معلومه. زه یې شمیره ډایل کوم او ورسره غږیږم. ټلیفون راکړه ماته. دا یې وویل او ګوشي یې غوږ ته ونیوله او ویې ویل: هلو، څوک خبرې کوئ؟ زه آفتاب یم، تاسې څوک؟ هلو آفتابه، زه ستاسې ترور صوبیا خبرې کوم. صوبیا ترورې، تاسې خیر خدای؟ په ژړغوني غږ یې وویل: خیر نشته، پلار دې چیرته دی؟ ټلیفون هغه ته ورکړه. تاسې ولې ژاړئ؟ څه شوي؟ زما خاوند ځان وژنه کړې. هو، مګر په خواشینۍ سره باید ووایم چې پلارجان مې په کور کې نشته. د کوم اړین کار لپاره له ښاره بهر تللی. تر ماښامه مخکې به راونه ګرځي. مګر تاسې اندېښنه مه کوئ، زه همدا اوس درځم. آفتاب یوه شېبه په فکر کې تللی و چې آصف پرې غږ وکړ: د صوبیا ترور نو څوک ده؟ د کامران میرزا د ښځې غږ شو چې د دوی په لور روانه وه. د اندېښنې په حالت کې وویل: په صوبیا څه شوي؟ زنګ یې وهلی و، د پلارجان پوښتنه یې کوله. خاوند یې ځان وژنه کړې. څه؟ د میرمن میرزا له خولې نه چیغه ووته او په غمجن حالت کې وویل: زه هم درسره ځم، ژر کوه راځه چې ځو. زه هم درسره ځم، ژر کوه راځه چې ځو. د پلار لپاره د یو یادښت ولیکه چې کله راشي وی ګوري او هلته راشي. فرحت او آصف وویل: موږ هم درسره ځو. یو ساعت وروسته میرمن شیرازي په اوښلنو سترګو د میرمن میرزا په مخ کې ولاړه وه. څو شېبې دواړو میرمنو یو بل په غېږ کې نیولی وو او ژړل یې. آفتاب، آصف او فرحت هم کور ته دننه شول. پولیس راغلی وو او په خپلو کارونو بوخت ول. آفتاب په درانه غږ وویل: په دې هیله چې جسد ته مو ګوتې نه وي وروړې. د پولیسو مشر په بې پروایي ځواب ورکړ: نه، مګر تاسې څوک؟ داسې ښکاري چې په دې ښار کې نه وایې. زما نوم آفتاب دی. بیا یې وویل:
دا زما دا تر زوی آصف او دا می دا تر لور فرحت دا او زه دا پولیسو دا مشر کامران میرزا زویم. پرته له دې چې موږ د دې کورنۍ سره د دوستۍ اړیکې لرو. ښه نو آفتاب تاسې یاست؟ په رښتیا هم زه نه وایم، په هر صورت ستاسې له لیدو خوښ شوم. په بیړه یې وویل، جسد ته هیچا لاس نه دی وروړی چې څنګه موندل شوی و په هماغه حالت کې موجود دی. که تاسې بده نه منئ کیدای شي چې یو ځل یې زه هم له نږدې وګورم. هرومرو ولې نه؟ ها، ستاسې نوم څه دی؟ زه د پولیسو مشر جلیل یم. یوه میاشت کېږي چې دې ځای ته تبدیل شوی یم. که رښتیا وایم، ما د ښاغلي اجمل له دغې کړنې هیڅ تعجب ونه کړ. آصف ناڅاپه مخ ور واړوه، په پوښتونکي نظر یې وکتل، ویې ویل، یعنې څه؟ ولې مو تعجب ونه کړ؟ کله چې خدمتګار ماته زنګ ووهه تر څو د پیښې په اړه راته ووایي، د پولیسو مشر خاور هم هغه مهال له ما سره و. هغه راته وویل چې څو ورځې وړاندې اجمل د هغه خوا ته تللی و او له هغه یې غوښتي وو چې ګرفتار یې کړي او په جلا بندخونه کې زنداني کړي. فرحت په حیرانتیا وپوښتل، یعنې څه؟ هغه ولې غوښتل چې زنداني شي؟ د دوی د پوښتنو په ځواب کې د پولیسو مشر جلیل ورته ټوله کیسه تېره کړه او دا یې وویل چې له هغه مخکې د ډاکټر رحماني خوا ته تللی و، مګر د هغه علاج هم هیڅ ګټه نه وه کړې. آصف وویل، تاسو خو موږ ته ډېره حیرانوونکې خبره وکړه. په هر حال موږ لومړی د خونې او جسد لیدل غواړو، وروسته له هغې به له صوبیې ترور پوښتنه وکړو. هغې ته به یې د خپلې ناروغۍ په اړه هرومرو څه ویلي وي. د پولیسو مشر جلیل وویل، هو امکان لري. ټولو په احتیاط سره د جسد په لور قدمونه واخیستل او نږدې ودرېدل. د ښاغلي اجمل خوله خلاصه وه، آبي غاښ یې ښکارېده. فرحت په حیرانتیا وویل، د غاښ یې ولې آبي دی؟ د مېرمنې په وینا یې په ماشومتوب کې ټپي شوی و چې هماغه وخت یې غاښ آبي رنګ خپل کړی و. آصف د افسوس په دود سر وخوځوه، ویې ویل، یعنې د دې لپاره چې د چا قاتل نه شي د خپل ځان قاتل شو. پولیس مشر جلیل وویل، په دې تمانچې به هرومرو د ګوتو نښانونه وي، نو سل سلنه ډاډه یم چې دا د ځان وژنې قضیه ده. هسې ستاسو څه خیال دی؟ آفتاب په بیړه وویل، اوس به معلومه شي. ښکاري خو همداسې چې ځان وژنه وي، خو بیا هم غواړم ډاکټر رحماني سره وګورم. څو بیا ترور او د کور خدمتګارو نه به یې هم ځینې پوښتنې وکړم. له هغې وروسته به کومې پایلې ته ورسیږو. سمه ده، مګر دا بیا هم د ځان وژنې قضیه ثابته شي؟ آصف په خندا وویل، موږ هم قصدان ترې د قتل قضیه نه جوړوو. فرحت د کړکۍ په لور ورغله، بهر یې وکتل. د خونې کړکۍ د بڼ په لور پرانیستل کېده. په بڼ کې رنګارنګ ګلونه غوړېدلي وو. هره خوا شنې ونې او بوټي لیدل کېدل. سر یې ښکته کړ، لاندې وکتل. د کوڅې په لیدو یې ناڅاپه سترګې ووتې. چیغه یې کړه، آفتابه، آصفه، ته خو راشئ. آفتاب او آصف په بیړه د کړکۍ خواته راغلل. ویې لیدل چې له کړکۍ نه لاندې د څو بوټو څانګې ماتې او پاڼې یې مروړل شوي دي. فرحت وویل، تا د بوټو څانګې ولې ماتې شوې؟ آصف وویل، راځئ بڼ له ښکته شو او له نږدې یې وګورو. درې واړه د کور د شاتنۍ دروازې له لارې بڼ ته راننوتل او ماتو شوو بوټو ته یې په ځیر ځیر کتل. آصف وویل، دا خو ډیره مهمه خبره نه ده. کله چې انسان له خپل سر نه تیر شي، نو د هیڅ شي پروا نه ورځي. او بیا د دې څو بوټو نو څه ارزښت دی؟ خدای پوهیږي چې له ځان وژنې وړاندې به شیراز اکا څه څه فکرونه کړي وي، څومره به اندېښمن وو. نو په داسې وضعیت کې امکان لري له کړکۍ بڼ ته ورټوپ کړي وي او له دې ځایه بیرته د کړکۍ له لارې خپلې خونې ته تللی وي. آفتاب وویل، ستا فکر بد نه دی، مګر په دې اړه خو لږ فکر وکړه چې کوم بل کس خو به له دې کړکۍ نه بڼ ته نه وي ورټوپ کړي. فرحت په منځ کې ورولویده او ویې ویل، که په تمانچه د شیراز اکا د ګوتو نښانونه ونه موندل شول، بیا په دې اړه هم فکر وکړو. لا پورته نه د پولیسو مشر چې کړکۍ کې ولاړ وو وویل، زما په نظر ښاغلی اجمل به ټوله شپه د اندېښنې په حالت کې کله بڼ ته ورټوپ کړي وي او کله خپلې خونې ته راغلی وي. ځان وژنه خو اسانه نه ده، کیدای شي دا نړۍ تر ټولو ستونزمن کار همدا وي. آصف په خندا وویل، موږ هم قصدن ترې قتل نه جوړوو. آصف وویل، تاسو ښه وایئ. دا یې وویل، درې واړه بیرته د خونې په لور رهي شول.
تر دې مهاله د پولیسو لخوا ټول اړین اقدامات ترسره شوي وو. د جسد له ټولو برخو نه انځورونه اخیستل شوي وو او د څېړنو لپاره عدلي طب ته واستول شو. د پولیسو له مشر سره راغلی دولتي ډاکټر ویلی وو چې پیښه د 12 بجو په شاوخوا کې رامنځته شوې ده. د پولیسو د مشر له تګ وروسته درې واړه د صوبیا ترور خوا ته ورغلل. آفتاب وویل: ترورې، اجمل کاکا د خپلې ناروغۍ په اړه تاسو ته څه ویلي وو؟ نه، دا کومې ناروغۍ؟ آصف وویل: په دې ورځو کې هغه تاسې ته اندېښمن ښکارېده. نه، هغه خو روغ رمټ او ډېر خوشحاله وو. د اتل په څیر به سهار خپل دفتر ته تله او ماښام به بیرته راتله، بیا به هم ښه خوشحاله ښکارېده. که ما هغه لږ هم اندېښمن لیدلی وای نو هیڅکله به مې د ملګري واده ته نه ومه تللې. نو تاسو هیڅکله احساس نه کړل چې هغه خفه دی یا د کوم څه په اړه فکر کوي؟ نه، بلکې هغې په دې ورځو کې هم لا پخوا ډېر خوښ برېښېده او پرته له دې هم هغه هیڅکله له ما کومه خبره نه وه پټه کړې. که کومه ستونزه یې درلوده هرومرو به یې راته ویله. هغه خو به خپل ژوند نه و بیمه کړی، تر کومه چې زه پوهیږم خو بیمه نه و. فرحت وپوښتل: اجمل کاکا د څه شي کاروبار کوه؟ هغه په ښار کې د برېښنایي پکیو جوړولو فابریکه لري. آفتاب وویل: کاروبار یې څنګه روان و؟ کاروبار یې ډېر ښه روان و. خلکو زموږ د فابریکې تولیدات ډېر خوښوي. د امانت فین نوم خو به ما اورېدلی وي. آفتاب خپل تندي ته ټس ورکړ. ویې ویل: او له ما نه څنګه هېر شوی و؟ مطلب دا چې وروسته له دې په تاسې د فابریکې خاوند یاست؟ زه په دې اړه څه نشم ویلی چې زه به یې خاونده کیږم او که کوم بل څوک. دا به د هغه د وصیت له لوستلو وروسته په ډاګه شي. د وصیت پاڼه یې له خپل وکیل سره ایښي. داسې ده چې هغه درې کشران ورونه هم لري. کیدای شي له خپل شتمنۍ یوه برخه د هغوی په نوم کړي وي. که څه هم چې پلار یې ژوندی و، ټول ورونه سره جلا او د پلار مال او جایداد یې په خپلو منځونو کې ویشلی و، خو بیا هم هغه یې ورونه دي. نو څه نشم ویلی. مګر تاسې ولې دا پوښتنه کوئ؟ دا خو څه د قتل قضیه نه ده؟ داسې خو نه ده. آیا ورونه یې خبر شوي؟ هو، سعید ټول خبر کړي. دا سعید له کله نه دلته کار کوي او څنګه سړی دی؟ ډېر ایمانداره انسان دی. څو کاله کېږي چې له موږ سره خدمتګار دی. تر اوسه مو ترې د یوې روپۍ غلا نه ده لیدلې. سمه ده، اوس به زه له هغه هم یو څو پوښتنې وکړم. میرمن شیرازی له خپل ځایه پاڅېده او لاړ. ورسره سم خدمتګار خونې ته راننوت او له دننه کېدو سره سم یې وویل: تاسې غواړئ په څه شي پوه شئ؟ کله چې ټول پوهیږو چې دا د ځان وژنې قضیه ده. آفتاب وویل: موږ د احتیاط لپاره دا پوښتنه کوو، کوم خاص لامل نه لري. له څو ورځو راهیسې ښاغلی اجمل اندېښمن و. ته پوهیږې چې لامل یې څه و؟ په حیرانتیا سره یې وویل: اندېښمن و؟ نه ښاغلیه، هغه خو بالکل اندېښمن نه و. او هغه د خپلې عجیبې ناروغۍ په تړاو هم درته څه نه وویلي؟ په حیرانتیا سره یې وویل: کومه ناروغي؟ کله چې د پولیسو مشر د اجمل د ناروغۍ په اړه وویل، سعید هلته نه و. نو مطلب ته هم هیڅکله احساس نه کړل چې ښاغلی اجمل ناروغه یا اندېښمن دی؟ نه، هیڅکله نه. تیره شپه یې هم عادي حالت درلود؟ هو، تیره شپه مې چې کله د شیدو پیاله د هغه خونې ته ور وړې وه، نو هغه ډېر خوښ و. راته ویې ویل: سعیده، زه نن ډېر خوشحاله یم. نن مې د پکیو ډېر لوی قرارداد لاسلیک کړی دی. یوه شیبه آفتاب، آصف او فرحت یو بل ته په حیرانتیا وکتل. آصف وویل: سمه ده، ته نور تلی شي. سمه ده، ته نور تلی شي. خدمتګار له هغه ځایه ولاړ. آصف وویل: عجیبه ده، له یوې خوا اجمل کاکا ډېر خوښ و، هغه هیڅ کومه ناروغي هم نه درلوده او د پکیو یو لوی قرارداد یې هم ترلاسه کړی و چې په اړه یې له ویده کېدو وړاندې خپل خدمتګار ته ویلي و. بیا ناڅاپه په 12 بجو یې ځان وژنه کړې. آفتابه، دا خبره خو زما له مرۍ نه ښکته کیږي. آفتاب د بې وسۍ په حالت کې وویل: ستا له مرۍ نه ښکته کیږي او زما خو لا خولې ته نه ده دننه شوې. فرحت وویل: او ماته خو دا کاسې لاندې نیم کاسه ښکارېږي. آصف وویل: مګر داسې خو هم کېدای شي چې هغه خپله ناروغي له ټولو پټه کړې وي او هسې د داسې یوې ناروغۍ په اړه به څوک چاته څه ووایي. نو له همدې امله به یې هڅه کړې وي چې ځان عادي او خوښ وښیي، که څه هم خپله به ډېر خپه و. آفتاب د ملنډو په ډول وویل: مګر دومره خوښي هم نشي څرګندولی چې خدمتګار ته د یو لوی قرارداد د لاسلیک کولو زیری ورکوي او بیا خپله په 12 بجو پاڅیږي او ځان وژني.
فرحت په پریکنده لهجه وویل، موږ باید دا احتمال حتمی په نظر کې ونیسو چې کیدای شي دا د قتل قضیه وي او د ځان وژنې نه وي. ته سمه خبره کوې، موږ باید دا احتمال په نظر کې ونیسو. په همدې وخت کې د دروازې زنګ واورېدل شو. ټولو یو بل ته وکتل او په بیړه له خونې ووتل او د حال په لوري ورغلل، ترڅو وګوري چې